شاہی دربار کی گرزی را گرزی دوی راوی وارد ابراہیم ابن ادہم رحمت اللہ علیہ ورطوی سکے اگا ورطوی دا سرائی میں کتلا دا سرائی میں کتلا دی ورطوی دا سرائی ندا دا شاہی محل دے زپا شاہی تخ ناسم دا شاہی محل دے اگا ورطوی ندا سرائی دا میں لگا کتلا وی ندا شاہی محل دے دی ورطوی دا شاہی محل دے وی آو وی دیکستان مخ کی سوکو وی زما پلار وی داغا نمخ کی پکی سوکو وی داغا پلار وی داغا نمخ کی سوکو وی داغا پلار زما نیکو بیامی دا نیکا پلار نوی ابراہیم ابن ادہم سرے و مسافر خانوی دیتا چی یو ورس پکی دا یو مسافر شپا یو بل ورس پکی دا بل مسافر شپا دا پرون دی پکی دا پلار شپا و نن دی پکی ستا شپا سبا با پکی تنے و دا بچو بدیش پی دا مسافر خانی دی دا دنیا کولو دا مسافر خانی دی و دا سرائی دی سرائی مسافر رازیش پا پکی تیری و روان دی نبی علیہ السلام را تلوم بے خبر دا اکتا چی کن فی الدنیا کأنک غریب دویم خبر او عابر سبیل یا پا دنیا کی دسی جون تیرا ولکا دلاری تلون کے پلار چی سڑے روانی نتاس تموی چی پلار سڑے زیدی او بس کی کنا آو ڈوڈیم خوری او بمس کی دمم کئی خوبم کئی ندا ارسب کئی خوڑنک لکی پلار روان چی اغلنک لکی دنیا کے خورا اسکاو اغند خوڑا پکی مکلکو چی اخیرت تر نیر نشی دنیا کے اڑا مکلکو دنیا کے وڑا نکلکی اچانک پا الموت یأتی بغتتن مرگ بڑیر اچانک راشی دیر ناساپا براشی پوری با پوری پاتی اور پوری برا پوری پاتی دیر دا افسوس پا حالت کے بازی مرگ راشی سڑی نا ارس نمگڑی پاتی شی دا سڑی ارمانو نا نمگڑی پاتی شی نمگڑی ارمانو نا دا دنیا دا نمگڑو ارمانو دا ارسب نمگڑی کی گی دا دنیا پا یو شی بمڑا مطمئن ہے چکل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صلح حدیبیہ اکڑل مشہور صلح دا شرائط پاگی کی تویش چی دا مسلمانانو نسو کافرانو لراشی نو دیبا واپس کی گیو دا کافرانو نچی نا دا کافرانو نچی سوک مسلمانانو لراشی نو دیبا واپس کی دا با مونگ لراکوئی دا شرط پکی تویشو او چی دا دین اپا لراشی دیبا نا واپس کی صحیح و چی کم کس دا کافرانو نراغی غبا مونگ تا واپس کوئی دا پا شرائطو کیو نبی علیہ السلام یہ ٹھیک چی سنگ صلح اشولا دیکھیو کس ایمان رو ابو بصیر رضی اللہ تعالی عنہ نمیرے اگر ایمان رو راغی چی ددوارو جہاد سردار خواتا کینس نبی علیہ السلام ورطا ہوئی ما خود صلح کرے صلح کی شرط دو چی دا کافرانو نسوک مسلمانانو لراغی مسلمان شدے با واپس کی گی مسلمانان بیزان سر نہیں سارے تو واپس اغوی دا اللہ حبیب زخو نظر ما ایمان راوڑے دے ما خو قوم نپریدی زچر تلار شد نبی علیہ السلام ورطا زدن نپریدم ما شرائط لیکنی دی ز جنگ نگرموم زتان شمی سارا والے غوی دا اللہ حبیب علتم قوم نپریدی دلتا تی اجازت نا زد نشم پری خود لے واپس اقا صحابی ابو بصیر رضی اللہ تعالی عنہ نبی علیہ السلام واپس سے ولی دلتا خو قوم تتلے نشو زکا ایمان راوڑے قوم خو پری خودنا ندیو دریاب پغاڑا باندی دیرشو ایزا دلتا بکین من دا اللہ پاسرناس تی قومیم نپری دیو ددوارو جہان سردار لم نشت لے نبی علیہ السلام نپری ندیو دریاب پغاڑا باندی کین چی چا با ایمان روڑو جو راتلل بد سر بدے رکے دل سکا نبی علیہ السلام خونوی نپری خودل صلح کی شرط داو یو شرطو دا نو دل با نور چی با ایمان روڑو جو راتلل بد سر بکے ناستن نو د سره ډیر شي کسان جمع شلو یا قافله جوړه شو
د دې ابو بصیر رضی الله تعالی عنہ سره. نو چې کله به د کافرانو قافلې په لاره تللې دي به پې حملې کولې، نو دې کفارو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته سوال جواب وکړل، وی به دا ډله ځان ته وغواړه، دی بوزه، مونږ ته نه یې نیولی په شرایطو کې، ځان له یې وغواړه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ابو بصیر رضی الله تعالی عنہ په نوم باندې خط لیکي، خط ورته لیکي چې راځه زما خواله وس، ما سره باقی ورځې تیرې کړه. د دواړو جهانو سردار د ابو بصیر رضی الله تعالی عنہ په نوم خط ولیکه چې راځه زما خواله دا باقی ورځې ما سره تیرې کړه. هغه خط چې کس راوړو نو نبی علیہ السلام ته پته نه وه ابو بصیر رضی الله تعالی عنہ ډیر بیمار شوی، سمندر هواګانې چلیدلې وې، سمندر هواګانو والی ډیر سخت بیمار، دومره طاقت پکې نو چې د ځای نه راپاسي. او دې کې ولا د دواړو جهاد د سردار د طرف نه خط چې ابو بصیره راځه دا باقی وخت ما سره تیر که، بس ما ته اجازت میلو شو، راځه دا باقی وخت ما سره تیر که. ابو بصیر رضی الله تعالی عنہ ته چې د دواړو جهاد سردار خط را ورسېدو نو ډیر بیمار دی، پاسېدلی نشي، نو د دواړو جهاد سردار خط را واغست، خط راغستی دی او داسې خط پړاوی چې نبی علیہ السلام ورته خط کې لیکلي چې زما خواله راځه، ما ته واپس لیږلی وی خدا شرایطو کې زه اوس واپس راځه. ابو بصیر رضی الله تعالی عنہ خط راغستی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم، هغه خط پړاوی، خط د لاسو نه ارتو شو، خط په سینه باندې ولګېدو او ابو بصیر رضی الله تعالی عنہ وفات شو د دنیا. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو، امید لرم تاسو ټول بخیریت سره خوشاله وئ. ملګرو څنګه چې تاسو ته بیان وکړو، په دې بیان کې مولانا محمد اکبر حقانی صاحب د یو بادشاه ډېر عبرتناکه واقعه بیان کړه او ډېره زیاته عجیبه واقعه وه، او په دې بیان کې مولانا محمد اکبر حقانی صاحب یو څو نورې هم خبرې وکړې. موږ ته پکار دی چې په دې خبرو باندې عمل وکړو او د مولانا محمد اکبر حقانی صاحب چې کوم انداز دی او کوم ښایسته بیان یې وکړو او کوم ښایسته طریقې سره چې هغې موږ پوه کړو، نو دا ویډیو پکار دی چې موږ لایک کړو. مولانا محمد اکبر حقانی صاحب یو ډېر زبردسته یو ډېر عبرتناکه واقعه بیان کړه. که چېرې تاسو هم د دې په شان نورې هم واقعیت اورېدل غواړئ او د دې په شان نور هم عبرتناکې بیانونه کتل غواړئ او اورېدل غواړئ د مولانا محمد اکبر حقانی صاحب او د دغه شان نور علما یعنی مولانا شیخ ادریس صاحب شو او مولانا حسین احمد مدني صاحب شو او باقي نور هم علما مفتی ندیم صاحب شو، نو دیوبند علما بیانات اورېدل تاسو اورېدل غواړئ نو دا ویډیو ضرور لایک کړئ او زموږ دا چینل ضرور سبسکرایب کړئ او کمنټ ضرور وکړئ چې کوم عالمانو او کوم واقعیت تاسو اورېدل غواړئ، انشاءالله هغه به موږ تاسو سره ضرور شیر کوو. والسلام.